ولسمشر ماڼۍ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د خبرو په خبرګون کې وایي وسلوال طالبان د افغان حکومت او ولس پر وړاندې جنګیږي ځکه امریکايي سرتیری خوندي او پامن کړي. پرون د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو وویل د تېر 2020 کال پر مهال افغانستان کې ان یو امریکایي سرتیری هم نه دی وژل شوی. ولسمشر ماڼۍ وایي وسلوال طالبان اوس د افغان ولس پر وړاندې قرار لري او له بده مرغه د عامو افغانانو مرګ ژوبله لوړه ده. طالبان اوس د افغانستان د حکومت او ولس په وړاندې باندې جنګیږي. له بده مرغه د ولس مرګ ژوبله په دې جګړه کې لوړه ده. د افغانستان د بشري حقوقو سازمان د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د یادو خبرو په خبرګون کې وایي د متحده ایالاتو وسلوالو طالبانو ترمنځ د دوحې تړون کې د عامو افغانانو بشري حقوقو ته پام نه دی شوی او هر ورځ په جګړه او بریدونو کې ملکي خلکو ته تلفات اوړي. د افغانانو وینه نشي دراولی، د هغې سره د افغانانو وژنه نشي دراولی، د هغې سره د افغانانو بېکوري نشي دراولی، بشري حقونه نشي تامین کولی. نو زما په ان باندې هیڅ داسې تړون کومه ګټه نه رسوي. د چارو شمیر شنونکي هم دا ډیر د شرم ځای ګڼي چې امریکایان خوندي دي خو د افغانانو د وژلو لړۍ لا تیزه شوې ده. دوی وایي دا جګړه د ټولو انساني، اسلامي، افغاني او نظامي اصولو خلاف روانه ده. دغه در تنه افغانان زغمي او د افغان په کور باندې د غم ګلم اوار ده. نو دا علتونه همدغه شی و چې هغوی ته وفادار اما خپل ورونو ته، خپل اولادو ته، خپل ورندارګانو ته، خپل ورونو وطندارانو ته دې ته وفادار نه و او خپل قسم خوړلی عهد خپل تر اخره وړاندې بیایي. د چارو یو شمېر نور شنونکي بیا وایي د سولې د هم پړاو خبرو کې باید ژر تر ژره پر اوربند توافق وشي او که چیرې داسې ونه شي نو د سولې د خبرو د ناکامۍ ویره شته چې ورسره د افغان وژنې سناریو به یو خطرناک پړاو ته داخله شي. ډیرو هیوادونو کې جګړې تیرې شوي او بیا روغ شوي هم ډېره سره په کومو بنیاد باندې د هغوی روغې جوړې راغلي اول کارونه باندې زما په شخصي نظر باندې د جنګ د ختمېدا د سولې د راوړلو لپاره مهم او اولنی شرط هغه اوربند دی چې اوربند ونه شي نو سوله د څه شي په نامه بیا خو سوله نشته. د ټولنیزو رسنیو یو شمېر کارونکو هم د مایک پومپیو د خبرو په خبرګون کې بېلابېلې څرګندونې کړي. دوی دغه حالت د افسوس او خفګان وړ ګڼي او له ښکېلو غاړو غواړي چې د جنګ د کمښت لپاره اقدامات وکړي. د دوحې تر تړون وروسته وسلوالو طالبانو په امریکایي سرتیرو هیڅ برید نه دی کړی خو بل لور ته وخت ناوخت امریکایي جیټ الوتکو په طالبانو بریدونه کړي او مرګ ژوبله یې ورته اړولې ده.